بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دل سبحانه وتعالى په بشمار نعمتونو او احساناتو کې یو نعمت او احسان دا دی چې داسې ځایونه او داسې وختونه پیدا کړي دي چې هلته په هغه ځای کې یا په هغه زمانه کې او په هغه وخت کې د عبادتو اجر هغه الله څو چنده زیات ورکوي، او هلته الله سبحانه وتعالی په هغه ځای کې یا په هغه زمانه کې د بندګانو د ګناهونه بخي او دوی له موقع ورکوي چې دوی په څه طریقې سره د الله د رضا حاصله کړي او ځان د جنت ته نږدې کړي او ځان د جهنم نه لرې کړي. نو داسې موسمونه الله پیدا کړي دي او داسې موسمونه یې جوړ کړي دي. په هغه موسمونو کې یو موسم دی شهر رمضان، د رمضان د مبارکه میاشت. رب العالمین په موږ باندې دا رحم وکړو چې دغه روژې موږ ته راورسوله او موږ یې دغه روژې او دغه میاشت ته ورسولو. یقینا دې میاشت ته رسېده او د دې میاشت رسېده یو انسان ته د دې مسلمان او هر مسلمان ارمان دی، د هر هغه سړي امید دی چې په الله باندې او په آخرت باندې ایماني چې الله ما دې مبارکې میاشتې ته ورسوي او بیا الله ما له موقع راکړي، بیا زما په ژوند کې الله دا میاشت راولي. د هر مؤمن امنیه او تمنا ده، ځکه د سلف صالحینو نه دا خبره نقلله چې کال شپږ میاشتې به هغوی دا دعا غوښته چې یا الله موږ ته روژه راورسوه، موږ روژې ته ورسوه، او بیا به شپږ میاشتې دا دعا غوښته وي یا الله زموږ نه اوس قبوله کا. سلفو کې دوه خبرې وي، یو خو ارمان د دې میاشتې به یې کوو ځکه چې او ته پته وجله څومره اوچته میاشت ده، نو دویم بیا ورسره دا غم مو چې دې میاشت کې د عبادت به الله زمونه قبول کړي یي او که نه. زموږ په شان نه هغوی چې یو خو بعض مسلمانان به ویني چې هغوی دې میاشتې ته خوشحاله دي او دای ارمان او امید و چې دا میاشت راشي، ځکه چې داسې هم شتي چې هغوی والعیاذ بالله دې میاشت ته خوشحاله نه دي. څوک وایي کاروبار خراب شو، څوک وایي د سړي پکې طبیعت خراب وي، بعض وایي چې یاره سړي پکې پلانې کار او پلانې کار او څه یادی بس وایي دغه پکې ګډوډ شي. بیا دویمه مسله په نن سبا اکثرو مسلمانانو کې هغه دا ده چې کله چې عبادت وکړي که هغه روژې نیوي که هغه د قرآن تلاوت وي که هر څه، نو د ده بیا سو فیصد دا یقیني چې دا زمانه صرف کول پاتې وي نور خو الله یې قبلوي، او دا غم او سوچ او فکر نه وي چې دا عبادت به الله زمانه قبول کړي او که نه. سحر نه د ماښامه پورې یو سړی ځان د خوراک څښاک شهوات او دیشونه بند کړی او ځان باندې دومره تکلیف تیر کړي او چې روژه ماته کړي ذره برابر دا سوچ یې ورسره نه وي چې یاره دا دومره محنت چې ما وکړو دا به د الله په در کې قبول شوی یي او که نه. نو څومره بدبخت انسان دی هغه چې د قیامت په ورځ الله ته مخامخ شي او د ټولې روژې ور الله دې مخ ته راواچوي چې یو دنه نه قبوله شي، څومره بدبخت انسان دی. نو د دې میاشتې دا رارسېده او نن اولنۍ ورځ ده او بعضو مسلمانانو ملکونو کې لا روژه کیدی شي سبا شروع شي،
او بعضو ملکونو کې نن اولنی ورځ ده، نو دې میاشتې د فضایلو په باره کې به خبره وکړو. د دې میاشتې د خصایصو په باره کې به خبره وکړو، او په څه طریقې سره یو مسلمان به د دې میاشتې استقبال کوي، د دې میاشتې میلمستیا به په څه طریقه باندې موږ کوو. دا د الله طرف نه یو میلمه دی، دا الله طرف نه یو میلمه دی چې د یو څو ورځو دپاره راغلی دی. ایام معدودات، الله په قرآن کریم کې دا خبره ولې کړې ده چې ایام معدودات، و یو څو د شمار ورځې دي. فایده په هغې کې دا ده چې الله موږ ته دا خبره په یو طریقه باندې ښیي چې ای مؤمنانو، د ورځې ګوره ډېرې لږې دي، نو قدر یې وکړئ. لکه کله چې ته چاله تیزي ورکې د مزدورۍ یا د دنیا د یو بلې څه نوکرۍ، مړی یو څو ورځې دي وایي، مطلب دا یو څو ورځې صبر وکړه، بس سخته تېره کړه. رب العالمین چې کله په سوره بقره کې د روجې مسایل بیانوي، نو په منځ کې پکې دا ویلي دي ایام معدودات، یو څو د شمار ورځې دي. معنی ده چې یو څو د شمار ورځې دي، قدر یې وکړئ. یو څو د شمار ورځې دي، صبر پکې وکړئ. یو څو د شمار ورځې دي، خیر دی که کاروبار ترې نقصان ورسي. یو څو د شمار ورځې دي، خیر دی که خوب دې لږ ګډوډ شي. یو څو د شمار ورځې دي، خیر دی که دا معده دې لږه خالي شي، څه چل کېږي. یو څو د شمار ورځې دي، خیر دی که لږ دنیاوي څه کمی درته راپېښ شي. یو څو د شمار ورځې دي، خیر دی که ته د ملګرو نه پکې لږ جدا شوې، د ګپ شپ نه پکې جدا شوې، هېڅ خبره ده. یو څو د شمار ورځې دي، نو دغه یو څو د شمار ورځې الله سبحانه وتعالی موږ ته نصیب کړي، او دا دومره عظیمه میاشت الله په موږ باندې راوسته. هغه میاشت چې په هغې کې لوی خیر پروت دی، لوی خیر پکې پروت دی. هغه میاشت چې هغه غوره میاشت ده، په میاشتو کې غوره میاشت هغه کومه ده؟ هغه د دې رمضان د میاشت ده. بیا د رمضان په دې میاشت کې غوره شپه د لیلة القدر شپه ده. هغه میاشت الله موږ ته نصیب کړه بیا، چې هغې ته ویلی کېږي شهر القرآن، د قرآن کریم د نزول میاشت ده. هغه میاشت چې په هغې کې رحمتونه راورېږي، په هغې کې برکتونه راورېږي. هغه میاشت چې په هغې کې رب العالمین ګناهونه بخښي. هغه میاشت چې په هغې کې د جنت دروازې کولاویږي. هغه میاشت چې په هغې کې د جهنم دروازې بندې شي، او نور ډېر فضایل او برکتونه په دې کې دي چې د هغې بیان روان دي. ځکه خو به پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو له زیری ورکو کله چې به دا میاشت راغله، خوشاله به و. صحابه کرامو له به زیری ورکو، او دا د مؤمنانو شان دی چې دا میاشت راشي نو خوشاله یو بل له مبارکیانې ورکوي، یو بل له زیری ورکوي د دې میاشتې. دا نه چې د روجې اولنۍ ورځې او تا تندی تریو کړی، او دا اولنۍ مازدیګر نه جګړې شروع شي او کنځلې شروع شي او بدر او چې چا سره خبرې ډېرې خبرې مه کوه، ګوره ښه زما روجې ده، مه کوه دا کار، ګوره زما روجې ده، او مه کوه داسې، ته څه له په مخه اثباتي زما روجې ده، زما روجې ده. دا خو د خیر او د برکتونو میاشت ده، دا خو د خوشحالۍ ورځ ده چې الله سبحانه وتعالی د دومره عظیم نعمت موږ ته رانصیب کړی دی. مؤمنانو له زیری ورکه، خوشحاله شه. دا نه ته تندې تریو کړی دی، هر چا سره دې خبرې ورانې کړي دي، بس لږ څه کار دی ورځي په جګړه باندې، دا څه خبره شو. دا میاشت چې به کله راله، امام احمد ابن حنبل، امام نسائی او حدیث راوړی دی، شیخ الباني صحیح کړی هم دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم به صحابه کرامو ته وی، اتاکم شهر رمضان شهر مبارک. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به وی تاسو ته هغه میاشت راغلی دی چې هغه د رمضان میاشت، الله ته نصیب کړه. شهر مبارک، برکتونو والا میاشت الله په تاسو باندې راوست، برکات یې ډېر زیات دي. فرض الله عز وجل عليكم صيامه، الله د دې میاشتې روجنی و په تاسو باندې لازم کړی دی. تفتح فيه ابواب السماء، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی په دې کې د اسمان دروازې کولاویږي.
وتغلق فيه أبواب الجحيم أو بديكي لجهنم دروازي بنديجي وتغل فيه مردة الشياطين أو بديكي الشيطانان وتلليش خصوصا مشران فيه ليلة خير من ألف شهر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بوی پایکی و شپدا چاگد زرو میاشتون غورد من حرم خیرها فقد حرم سوک چیل دک شپی دا خیر و دا برکت نمحروم شو نو یقینا دلوی خیر نمحروم شو دا اولوی زیر دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بورکو او رب الكعب چی دا دیر عظیم اولوی زیر دی او سنگ بایو مسلمان پا دی آگا زیری باندی نخوش آلیگی دا آگا میاشتی پا زیری باندی با سنگ نخوش آلیگی چی پا ایکی دا جنت دروازی کولاویگی چی پا ایکی دا جهنم دروازی بندیگی سنگ با مؤمن دا آگا میاشتی پا زیری باندی نخوش آلیگی چی پا آگا میاشت که رب العالمین گناهون بخی سنگ با مؤمن پا دی زیری باندی نخوش آلیگی دا آغا میشتی ببارکی زیره چی پایی که طول رحمتون و برکتون را وریگی نواور دا دی میشتی و سو فضائل چی دا جذبه دیرش دا شوق دیرش مقصد دا دی مجلس امدق کده زمانگ دا مجالس چی کم دی دی ببارک اکثر و ملگرو دا پتو چی مانگو دا شروع کو ایمانی او علمی مجلسون در رمضان پا مبارک میاش که در دقیق مجلسونو ابتدا من دی مبارک مجلس نوکده چی پاگی که دی میاش دی یو سو فضائل او دی عبادت یو سو فضائل ببینو فضائل چی کل انسان ووری که نو بیا پاگی کسی پیدا شی جذبه را پیدا شی چی بی دازه چی کم کار کوم در معمولی کار نده گره شوقی را پیدا شی یو فضیلت در رمضان در میاشت داده چی دیتا ویلی کیگی شهر القرآن در لوی فضیلت در دی میاشتی چی پا دی که قرآن نازل شویده بلکه دا یاد که وسر دا خبره چی اسمانی کتابون طول پا رمضان که نازل شویده اسم رو لوی فضیلت صرف قرآن نده نازل شوه در رمضان پا میاش که بلکه اسمانی کتابون طول در رمضان پا میاش که نازل شوید رب العالمین پا قرآن که سوی بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن در رمضان میاش آغا میاش تالاوی چی پا دی که قرآن نازل شوه ده قرآن ده نزول ابتدا آغا پا دی میاش که شوه ده اولنی آیتون چی پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی پا غار حرا که نازل شوه دی ناغا کم میاش وا آغا در رمضان او پا رمضان کی دلیل ایتو قدر شپاوا إنا أنزلناه في ليلة القدر اللو يقينا دا قرآن ما راكوز كرده يدر كوز كرده تاسو تا في ليلة القدر دا ليلة القدر بشبك فبلزك الله سوي إنا أنزلناه في ليلة مباركة اللو يقينا دا قرآن ما در لقل ده ببركتش بكي ببركتش بدا سوا أغدر لتو قدرش بوا واثلة ابن الأسقع رضي الله عنه روايته إمام أحمد إمام طبراني روالي ده چی پاگی کی دادی پاگی روایت کی چی دا ابراہیم علیہ السلام صحیفی تورات انجیل زبور قرآن دا طول اللہ دا رمضان پا میش کی نازل کردی ری بل یعنی زم بل یو فضیلتم دا دی میش تی بیان نشین دا که فضیلت کافی دے چی پا دی میش کی قرآن او نور اسمانی کتابونا آغا اللہ نازل کردی ری نو بیا پا دی زکی تا تا زمان دا نصیحت تا اے کتون کیا اے لیدون کیا اے اوریدون کیا
چې بیا چې د میاشت د قران میاشت ده نو چې ستا ګوره لوی برخه بیا د قران په نصیب شي ګوره په دې میاشت کې د قران کریم میاشت قران کریم په دې کې نازل شوی دی نو چې بیا ته په کوم ډیر وخت د قران سره تیر کې په صحیحینو کې حدیث دی عبدالله ابن عباس وی پر روجه کې به جبریل علیه السلام راتو پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره به قرآن اړو. علماء کرامو سلف صالحینو صحابه کرامو تابعینو او بیا داسې راځه د هغوی دا طریقه وه چې کله به د رمضان د میاشت شروع شوه نو هر څه به پرېښودو او صرف به قرآن طرف ته توجه کړه او دا به وی دا خو د قرآن میاشت ده تلاوتونه تفسیرونه درسونه ترجمې دا ټول چې مسلمان په دې کې برخه واخلي. نن د میاشت شروع شوه او ته ځان له مقدار لازم کېده لازم ځان له ترتیب کېده لوی تاواني انسان دی. زما خو پې د زړه وسوځیم چې په یو سړي باندې د رمضان میاشت تېره شي او دی پکې قرآن ختم نه کړي. او زه یو پیر نه وایم یو پیر ختمول غټه توره نه ده په رمضان کې. یو سړي باندې رمضان تیر شي او دی پکې کم سې کم دوه درې پیرې قرآن ختم نه کړي نو د نن نه ځان له یو جدول یو ټایم ټیبل کېده چې زه به روزانه دومره سبق کوم لازم لکه څنګه چې دنیاوي کار تا په ځان باندې لازم کړی دی چې زه به دا کار لازم کوم. نو ځکه خیر دی که دی دنیا ته دی د دنیاګۍ ته دی لږ نقصان ورسي هیڅ خبره نه ده خو د دې میاشت بیا هیڅ پته نه لګي. خواږه خواږه ملګري خواږه خواږه علما خواږه خواږه خپلوان تیر شوي روجې کې موږ سره ونن هغوی د خاورې لاندې پراته دي اوس پته نه شي چې به وکړي چا د اخیري رمضان چې کوم د هغوی په جون کې او په دې کې څو پیرې قرآن ختم کړی د روجې هغه په څه حال کې نیولې وي دعاګانې څومره غوښتلې وي صدقې پکې څومره ورکړې وي تراوی په څه طریقه کړې وي قیام یې په څه طریقه کړې والله اعلم خو هغه اخرنی رمضان و. زما اوستا دا پرېږده چې دا رمضان زموږ اخرنی شي کېدی چې د منځ تیم ونه رسو د اخرې تیم ونه رسو نو دا رمضان اخرنی رمضان وګڼه. او زه دا خبره د علم الیقین سره کوم که چېرته موږ ته داسې وویلی شو د الله د طرف نه چې پلانی ده ستا اخرنی رمضان دی موږ به د سجدې نه سر هم اوچت نه کړو موږ به د قرآن نه وم نه خوځېږو. نو زه اوس دا سوال کوم چې اوس تا ته پته شتي چې دا اخرنی دی که نه دی کېدی شي دا اخرنی. نو چې دا د قرآن کریم د نزول میاشت ده نو بیا ځان له لازم یو ټایم ټیبل کېده خاص چې زه به سهار مانځه نه بعد د نور د راختو پورې دومره تلاوت کوم یا د هغې نه زیات ماسپخین به دومره یي مازدیګر به دومره یي ماښام به دومره یي ماسوتن به دومره تلاوت کوم تفسیر به اورم ترجمه به اورم یو تفسیر یا ترجمه کتاب به ګورم د یو عالم نه به د قرآن بعض مسلې اورم د هغه نه به بیان اورم دین اورم لازم چې ته ځان له یو ټایم ټیبل کېدې او صرف په دې کار نه کېږي چې ته ماښام دسترخوان ته کېناستې وی الله وی الله یاره روژه وو ډېره مزیداره وه تا به کې کړي څه دي چې دې روژه کې دا روژه یو عبادت دی راز دی د بنده او د الله په منځ کې نو چې بیا په دې راز کې دننه نور رازونه شي ستا د الله سره قرآن کریم د تلاوت نه خوځي بالکل ته مه خوځه چې څومره ویلی شي وایه هر وخت یې وایه هر ټیم یې وایه نازیره یې وایه زبانی یې وایه چاته چې یاد یې هغه دې پکې اړی چاته چې نه یاد هغه دې یادی خو دا د قرآن میاشت ده د دې نه خوځېدنه دي په کار. سلف صالحینو نقل دی چې څو څو پیرې به هغوی قرآن ختمو څو څو پیرې او د اخري لس شپې چې به رالي نو په هره شپه کې به یو پیر قرآن ختمو هره شپه کې یو پیر قرآن ختمول او موږ سره داسې شتي چې هغوی باندې دا ټوله روژې تېره شي او یو پیر هم نه ختم کړی او دی هم لا خوشحاله وي جي وي دې پیر له روژه تېره شو موږ پکې عبادت وکړو
ډیر دی منګه خپل پیژنو زه خو زړه مې بوسوزي والله ځکه چې یو کال تیر شو یو لس میاشتې تیرې شوې او په تا باندې دا موقع راغله بیا او بیا پته نه لګي چې راځي به که نه به راځي او تا پکې یو پیر قرآن مو ختم نه کړو. دا خو ډیر غریب انسان دی. دا حقیقي مانو سره غریب دی. دی یعنی حقیقي مانو باندې د افسوس لایق سړی دی چې یو لس میاشتې بعد دې یو موقع راشي او دې پای کې یو پیر قرآن ختم نه کړي. او زه وایم که اوس چا اعلان وکړو چې بهر دلته ګاډی راغلی دی او سره زر او سپین زر پکې پراته دي تقسیموي نو که څوک یې اخلي نو واخلی خلکو به ډډې لګولي زموږ ضرورت نشتی. که یو بل یې پرې مړه نه کړي بیا ووایه یو بل به پرې مړه کړي هلکه وایي سره زر او سپین زر تقسیمیږي ته ناسې ډډې لګولې دا کیدی نه شي چې ډډې لګولې ماشوم به هم منډې وایي ښځه به هم روانې بوډۍ به هم روانې بوډا به هم روانې ځوان به هم روانې مولا به هم روانې جاهل به هم روانې ټول به روانې خو ځان له به دا راټولوي. اوس د الله طرف نه اعلان دی وایي د جنت دروازې کولاو دي د جهنم هغه بندې دي شیطانان مې تړلي دي رحمتونه راورېږي هره شپه الله خلک د اور نه ازادي او بیا به کوم ته نیکیانې نه ګټي بیا هم ته ډډه لګولې ده صرف روژه ماتی او صرف پېشمنې زمونږ روجې داري دا حقیقت دی. څه دي پېشمنې دغه پکې شتي وریجې شتي چاول شتي پراټې شتي بیا چې دا کیسه ختم شي بیا د روژه ماتی څنګه په دې کې څه دي سموسې پکوړې شربت څه پخ کړي څه نه پکړې د کیسې ټول غم دی. بس نن سبا د مسلمانانو د رمضان د میاشتې ته چې وګورې نو ته به داسې نه وایه چې دا شهر القرآن دی. ته به وایې چې دا چېرته شهر الاکل والشرب دی دا میاشت د خوراک او څښاک میاشت په بازارونو باندې رش په لارو کوڅو کې رش په پروټو باندې رش په سبزۍ باندې رش په شربتونو باندې رش هر ځای کې ته به وایې چې قات راغلی دی قیامت راغلی دی او هیڅوم نشتي او خلک د لوږې نه مړه شو او دغه میاشت پوره ختمه شي او بغیر د پکوړې او سموسې او شربت نه پکې دی نورې سموی نه دي. نو اولنی فضیلت چې دا میاشت د قرآن میاشت ده نو چې د قرآن میاشت ده د قرآن د نازلېدو بیا پکې د قرآن سره وخت تیر کړی مسلمانه. دغه شان دویم فضیلت د رمضان میاشت شهر القیام والتراویح والتهجد دا د د شپې د تهجدو میاشت ده دا د قیام الليل میاشت ده دا د تراو میاشت ده. ابو هریره رضی الله عنه حدیث دی په صحیح بخاری صحیح مسلم کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. څوک چې د رمضان په شپو کې قیام وکړي قیام ایمانا واحتسابا د ایمان دلاسه دا خبر بگیا د کی غره د ایمان دلاسه یعنی نیت خالصی د الله د پاره کی واحتساب او د الله نه په اجر واړي چې د دوه خبرې بکیا چې د دوه پکې نه به اجر نه ملوي معمولی اجر نه دی غره ها معمولی اجر نه دی. ته چې د شپې د رمضان په میاشت کې په تراو ولاړې کړي او تهجد کې او قیام کې پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی که دا دو شرطونه بکی ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی تیر شوی چی سمر گناهونه دی طول بدل اللہ بخی دوست معمولی فضیلت تی دی میاش که قیام پره ندی تاجود پره ندی تراوی پره ندی زبار بار دی خبری تکرارولو تو زورت نیشت حکوم بیام چی خیر دی که پا دی میاش که لکستره شی او خیر دی که لک دنیا تیری نقصان ورسی او دا مزدوری نه لگ لیٹ شی او خیر دی که او رز دو پکی مزدوری ونه لگی بیا اس پتہ نه لگی والله دی جون اس پتہ نه لگی سوال به خاور لاندې پروت ارمانونه وکي بیا تجود تراوی قیام د شپې موز په دی مبارک میاش کې تیر شی ګونو لري په الله باخي د معمولی اجر دی بلکې دی ته وګوره سوک چی در رمضان در میاشتی پشپو کی منزونه کی تراوی تا جود
او دا ولاړی الله ته دا سړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی په شهیدانو کې شمارل کی او په صدیقین او رښتینو خلکو کې شمارل کی. یو حدیث کې دیسی راځي، دا حدیث امام بزار، امام ابن خزیمه، امام ابن حبان راوړی او پاغی کی دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی او کس را دی وی یا رسول اللہ کا زر دی خبری گوئی ورکم چی اللہ الہ الا اللہ و انکا رسول اللہ کا زر دی خبری گوئی ورکم چی دی عبادت حق دار یکی وازی اللہ دی او تی یقینن دا اللہ پیغمبری کا زر دی خبری گوئی ورکم او بیا پینز منزون و سرکوما وَأَدَّيْتُ الزَّكَاءَ او زَكَاةٌ وَرْكُومَ وَصُمْتُ رَمَضَانَ دا دلیل زمان دلتا دی وَصُمْتُ رَمَضَانَ وَقُمْتُهُ او دا رمضان دا میاشت روجی ونیسم او پشپو کی منزونوکم یعنی تاجود تراوی دا حرسوکم فَمِمَّنْ أَنَا نو اللہ وما بکم خلقو کشماری دی ناشنا سوال دی کسو فممن انا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم من الصدیقین والشہداء کدا کارون تکے نبی با اللہ تا پرشتین و خلقو کیا و پشہیدان و کشماری کم سڑے چی در رمضان پا میشتو کی تاجود کی تراوی کی پا جمعات کی ولاری دی امام سر منزون کی او بیزان لکور کم ولاری با کور کم برخی دا سڑے پا صدیقین و شہداء کی دے بلکہ وہ حدیث کی دیسے رازی امام ابو داود روڑے امام ترمیزیم روڑے امام نسائی امام ابن ماجم روڑے اپا آئی کی دادی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ان الرجل اذا صلى مع الامام حتی ينصرف یو سڑے چی ولاری ما سخوتن موز دی چا سرو کی دی امام سرو کی یو سڑے دی ما سخوتن موز دی امام سرو کو او بیائی تراوی دا امام سر وکڑی حتی ینصرف تردی چی امام دا دی خپل موز نفارغ شی او دا سڑا و سر دا وقت پوری ولار لے نو دی سڑی دا پارا با دیس اجر اللہ ورکی لکا دی چی سہارا پوری پا منزو ولارو خود دا پکی شرط تے نا ایمان و احتساب آخو مبلا مسئلہ او دی حدیث کسا شرط امام سر با دی دا جماعت نا یعنی فارغ کی امام چی سلام وگرزی دے بدا وقت پوری علا دانی چی دو تراوی دو کڑو مندی سلو رو کڑو کور تا مندی وا یا باز دلتا پا دی ملکونو کی خصوصا باز وی زمانگا ویتر دوی پا دی ویترو پسی نکی وی نو دی ویترو نمندی کی نو اتر اکات تراوی بو کی چی کل دی ویترو وقت راشی بیا بدی سکی بیا بلاد بشی منده بکی دی اجر نظام محروم اکی خوشی سڑی دام ویلیشی منگتا چی سیدا خوزه دا شپی نور منزوم کوما نزه که زده ویتر دلتا نکو زده شپی نور منزوم کوم او ویتر دا شپی آخرینه منزگر زول واری نزه که زلتا ویتر نکوم بس ترایو کم بیا زمان نو دا غی جواب داره چی بیام یو طریقه را تمون خیو چه دی اجر نمحروم نشی آقا دا چه دی امام سر ودریگا پا دی ویترو بندی پا دی نیت بانی چیز نور منزوم پورا کوم لگیم او بیچی کل دی امام دی ویترو نسلام وگرزی تا پاس بل رکاتو که تا سلام مگرزو پاس بل رکاتو که نستاد تاق نشو جفت شو بیا دی شپی چی کور ترالی او نور منزیت دی اراده نور منزو که بیا بسی ویترو که خوچی ده ده اجر نمحروم نشی ده حدیث که داری چی او سره ده امام سر ولاری او ده امام ده منزن ده فارغه که دو پوری ده داغه سره و چی مخی تراو تو بیا خدا اجر تا نمیلاوی نو طول و مسلمانان تا ده نصیحت ته رونه و خویندو تا چی ده میاش ده تاجود و میاش تا ده میاش ده قرآن ده تلاوتون و میاش تا ده میاش ده شپی ده تراو ده قیام دوگ دوگ دو رکاتونو میاشتا او دا اللہ در رضا دا پارا خکل خکل منز کوئی خیسته منز کوئی دکت تراوی پریدی دا چی خڑاوی دی
دا چې نه پکې په سور فاتحه سړی پوهیږي، نه پکې سړی په قیام په رکوع په سجده په دې نه پوهیږي، نه په دعا پوهیږي، نه په جړا پوهیږي، په هیڅ هم پوه نه شي. نو تاسو ته د زړه د کومې نه نصیحت کوم چې د مانځه پورې خندا مه کوئ، په دې دومره عظیم عبادت پورې مذاق مه کوئ. الله سبحانه وتعالی پې تیر شوي ټول ګناهونه بخښي، د هغې نه داسې ګپ مه جوړوئ، په ښایسته طریقې سره یې کوئ. غوره طریقه دا ده چې دا مونځ دې د ویترو سره یولس رکات وکړی شي، که څوک یې شل کوي نوم اجازت شتي کولی شي، که څوک دیرش کوي، که څوک څلوېښت کوي، خو په ښایسته طریقې سره، په آرام سره، په اطمینان او په سکون سره. درېیم فضیلت د دې میاشتې دا دی چې په دې میاشت کې رب العالمین ګناهونه بخښي. په دې میاشت کې الله سبحانه وتعالی ګناهونه بخښي. حدیث کې داسې راځي، امام بخاری امام مسلم دا حدیث راوړی دی، ابو هريره رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده. دې حدیث ته وکې دی: من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. چا چې د رمضان د میاشتې د روجې ونیوي ایمانا واحتسابا، ایمانا واحتسابا معنا دا دی چې یعنی خالص د الله دپاره ایمانی ورته تازه کړی، واحتسابا او اجر پې د الله نه غواړي. چا چې په دې سره د دې میاشتې روجې ونیوي الله به له تېر شوي ګناهونه ټول وبخښي. نو دا میاشت هغه میاشت ده چې په دې کې ګناهونه بخښل کېږي. لویه د تجارت میاشت ده، راشه په الله باندې خپل ګناهونه معاف کړه. راځي چې دا کم بوج د ګناهونو چې زما استاد په دې اوږو باندې پروت ته چې دا کم کو په دې میاشت کې، ښکلي موقع الله موږ راکړې. دا بوج د ګناهونو چې زموږ د ملای ټیټه کړې ده په موږ باندې، دومره بوج دی چې موږ یې وړی نه شو. په دې بوج سره چې یو سړی د الله ته مخامخ شي نو څه جواب به الله له ورکوي؟ نو که غواړي دا چې د دې ګناهونو د بوج کم شي، چې هغه یقیني دی موته څومره ګناهونه کوو، څومره نافرمانیانې موږ د الله کړې دي، راشه په دې میاشت کې موقع ده چې دغه بوج د ګناهونو دا کم کو او په الله باندې معاف کو. څلورم فضیلت د دې میاشتې دا دی چې دې میاشت کې خلک د اور نه ازادېږي. شهر العتق من النيران، د اور نه د ازادېدو میاشت ده، د اور نه د ازادېدو میاشت ده. ابو هريره رضی الله عنه روایت ته دی د خوندور حدیث او د خوشحالۍ حدیث. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اذا كان اول ليله من شهر رمضان، د رمضان د میاشتې اولنۍ شپه چې کله راشي، د رمضان د میاشتې اولنۍ شپه چې کله راشي، صفدت الشياطين ومردت الجن، شيطانان وتړلی شي. دوی چې کوم مشران دي هغه وتړلی شي. وغلقت ابواب النار فلم يفتح منها باب. نو د جهنم هغه دروازې الله بندې کړي، یوه دروازه به کې نه کولاوئ. وفتحت ابواب الجنه فلم يغلق منها باب، او الذي جنت دروازي كولوكي يو دروازي بكيم نبندي. وينادي مناد او اواز كونكي اواز كي يا باغي الخير اقبل ويا باغي الشر اقصر. اواز كي دا الله دا تربنا اي دا خير غختون كي رازر ازا دا وخت خزور ولګوه، ښه مقابله وکړه، ښه کوشش وکړه. او ای د شر اراده لرونکیه بس کا، بند شه، د میاش د دې نه ده، دا وخت د دې نه دی، دا زمانه د دې نه ده. دا اواز پکې کی حدیث مې دې دپاره وګوره: ولله عتقاء من النار، او په دې میاش کې داسې خلک شتي چې الله یې د اور نه ازادوي
او به خوشحالی خبر رسیده و ذلک کل لیله و هر شپه الله خلق آزادی هر شپه الله خپل بندگان د جهنم نه آزادی دا حدیث امام ترمذی امام ابن ماجه امام ابن خزیمه راوړی خ حسن سند ولې روایت تی هر شپه الله رب العالمین خپل بانز بندگان د اور نه آزادی بعضی روایتونو کې داسې راځي چې الله سبحانه وتعالی ملایکو له هغه نومونه ورکوي وي دا پلانې پلانې ملایکو سره رجسټر وي وي دوی د جهنم د دې رجسټر نه ودي نور دا نوم کټ کا د پرېږي دی ځي جنت ته ته چې کله روژه ماتې روژه ماتې ته ناسې ملک صاحب ما کیسې وي زموږ دقه غم وي چې اوس پرې دسترخوان باندې څه پرتې دي دا غم شته شتي چې دا نور چې ډوبېږي او نن به الله خلق ازادۍ د اور نه زما نوم به پکې وو که نه به وي نو موږ سره اوس موقع ده هره شپه الله خلق د اور نه ازادۍ ډېر شپې دي موږ سره یو کم ډېر شپې نو دومره خو که نه چې په یو شپه کې خو ځان په الله باندې ازاد کړه د اور نه که خو په دې نه کېږي چې ته زه ځان په الله باندې ازادوم د اور نه کوم به هغه څه چې څه زما زړه غواړي زه به ګناهونه کوم او زه به په دنیا کې ننوتی یم او بس الله دې موږ د اور نه ازاد کړي هغې دپاره به محنت کې کوشش به کړي نو دا هغه میاشت ده چې الله پکې خلک د اور نه ازادوي یو حدیث کې داسې هم راځي امام احمد راوړی دی او شیخ الباني صحیح کړی هم دی د ابو امام رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لله عز وجل عند كل فطر عتقا روژه ماتي په وخت کې هر وخت هر روژه ماتي سره رب العالمین خلق د اور نه آزادوي نور چې ډوبېږي رب العالمین خپل بندگان د اور نه آزادوي روژه ماتي سره خلک د اور نه آزادوي ته چې دا سوچ کړی دی چې زه به پکې آزاد شوی یم یا به نه یم آزاد شوی دغه شان دا میاشت د دې فضیلت دا دی پنځم چې په دې کې د جنت دروازې کولاویږي او د جهنم دروازې پکې بندي حدیث موږ سره تیر شو دا اوس موږ چې وي دغه شان یو حدیث کې داسې راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی په هغې کې هم دقه مسله ده چې د جنت دروازې کولاو شي او د جهنم دروازې څه شي بندي شي یو روایت کې داسې راځي د رحمت دروازې کولاو شي رب العالمین در رحمت دروازې کولاو کی او د جهنم دروازې بندي کی او شیطانانو ته زنځیران ورواچي شیطانان وتړي هغه څوک دا وي چې شیطانان ترلې شوي دي او بیا هم خلک چې دی نو ګناهونو کې واقع دي نو دا څنګه شیطانان ترلې شوي دي نو جواب دا دی د هغې دوه خبرې دي یو شیطانان تللی شوي دي جنی شیطانان انسی شیطانان خو کولاو دي که نه په انسانانو کې چې کوم شیطانان دي خوش دي که نه هغو تا غلط طرف ته برابلي هغو خو به کوشش کوي چې تا درې نیغې لارې نه کږې لارې ته واړئ دویمه وجه دا یاده کوي صحیح ده شیطانان تللی شوي دي خو دا انسان په خپله د ګناهونو سره دومره عادت شوی دی چې د شیطان د دعوت نه بغیر هم کوي دا غټه وجه ده چې سړی د ګناهونو سره دومره عادت شي چې بیا بغیر د شیطان د دعوت کوي چې سړی نشهیز دی نو دې د دې نشو سره دومره عادت شوی دی چې د شیطان د دعوت نه بغیر هم دی نشه کوي په خپله ترې یو قسمه شیطان جوړ شوی دی نفس د دعوت ورکېدلی دی ګناه طرف ته یو سړی د سندرو فلمونو ډمتوب سره دومره عادت دی چې شیطان که دعوت ور هم نه کړي دی پکې لګیا نښتی دی پکې ور ډوب شوی یو سړی په ګناهونو کې نفس یې دې ګناهونو سره عادت شوی بدن یې عادت شوی په ځکه خواهشاتو پسې روان وي نو که شیطانان تړلی شوي مي که شیطانان تړلی شوي مي خو دې د خپل طرف نه لګیا دی د شیطانانو هغه میشن پوره کوي بعض علماوی بل ډېر ښکلی جواب کړی دی هغه دا دی
چې دی بازو حدیثونه کې سره دا قید راځي چې الله هغه مشران شیطانان تړي په دوی کې کم چې ډیر سرکش دي هغه په کې تړي او باقی چې کم دي نو هغوی څه دي هغوی آزاد دي. بعضی دا جواب کوي ښه. شپږم فضیلت د دې میاشتې دا دی چې په دې کې نیکیانې څو چنده زیاتیږي، د نیکیانو اجر زیاتیږي. داسې ووایه هغه میاشت ده چې په دې کې د نیکیانو اجر زیاتیږي، ډبلیږي نه، ګوره زیاتیږي، څو چنده زیاتیږي. لکه هسې دا یو روایت امام بخاری راوړی، امام مسلم راوړی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه زنانه ته دا خبره وکړه کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حج نه راغوي، تا ولې موږ سره حج نه کوو؟ زنانه ته وي نو هغې ورته ووي چې یعنی عذر ورته بیان کړو چې سورلۍ کمې و. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وي وی چې صحیح ده، بیا په رمضان کې عمره وکړه. په رمضان کې څه وکړه؟ عمره. فإن عمره في رمضان تعدل حجة معي. په رمضان کې عمره کول داسې دي لکه ما سره چې سړی حج وکړي. دومره الله نیکیانې ډېرې ګوره، یعنی سړی عمره وکړي په دې مبارکه میاشت کې لکه ده چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره حج وکړو، حج د پیغمبر سره د حج وکړو، دیکې نیکیانې ډېرېږي. ته د قرآن تلاوت کوه، څومره نیکیانې به وګټي. صدقه دې ورکړه، څومره بېشماره نیکیانې به وګټي. درس کې حاضر شوې، بل عبادت کو، ذکر او اذکار، دعاګانې غواړې، قیام کې، تراوی، تاجد، صدقې ورکې، روجماتی تقسیمې، څومره اجرونه به الله تعالی درکړي. بېشمار یعنی یوه عمره په رمضان کې د پیغمبر سره داسې دي لکه حج چې د پیغمبر سره وکړو. نو چې یو سړی پکې عمره هم وکړي او پکې نور عبادات هم کوي لګیا، نو څومره اجرونه به دی راجمع کړي. لویه د اجرونو د ګټلو میاشت، لوی اجر پکې انسان ګټلی شي او که چا چېرته محنت او کوشش وکړو او اخلاص پکې و او د دې میاشتې عظمت ورته معلومي. اومه خبره دا ده چې دا هغه میاشت ده چې په دې کې شیطانان تړلی کېږي. مخکې دا مسله تېره شوه، دلیل یې تېر شو. متفق علی حدیث کې دا خبر راغلی ده چې شیطانان په دې میاشت کې وتړلی شي. ولې دا شیطانان وتړلی شي؟ چې دا خلک د الله د عبادت ته فارغه شي. زم چې شیطانان وتړلی شي او بیا مې سره د الله بندګي نشي کولی. شیطانان وتړلی شي او بیا مې سړی په ګناهونو کې دننه پروت دی، نو په باقي ورځو کې به دې څه توره ووایي. دغه شان په دې میاشت کې موږ روجې نیسو او دا روجتي انسان به د قیامت په ورځ د جنت په یو خاص دروازه باندې ننوځي چې هغې ته څه ویلی کېږي؟ باب الریان. حدیث کې راځي، امام بخاري امام مسلم دا حدیث راوړی دی د سهل بن سعد رضی الله عنه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان فی الجنة بابا یقال له الریان. په جنت کې یو دروازه ده چې هغې ته ریان ویلی کېږي. یدخل منه الصائمون یوم القیامه. په دې دروازه باندې به صرف روجتي خلک ورننوځي، روجهدار خلک به پې ننوځي، نور به ننوځي، نور به په دې باندې نشي ننوتی. یقال اين الصائمون. اواز به وشي له الله د طرف نه، هغه کم ځای کې دي هغه روجتیان، هغه روجې چې به نیوي هغه کم ځای کې دي. فيقومون. نو صرف په همدغه کسان پاشي. فاذا دخلوا اغلق. کله چې دوی ورننوځي دروازه به بنده شي.
سوال دلته پیدا کیږي چې روجی خو هر مسلمان نیولې دي، سم خیال روجی خو هر مسلمان نیولې دي، مطلب دلته دا دی چې کوم ځکې دي هغه انسانان هغه مسلمانان چې روجه نیوه د هغوی همیشه طریقه ده. دا نه چې بس په کال کې دغه یوې میاشتې ته ډډه لګولې هغې ته نه شي، هغه څومره شي هغه هم په سهال کې به تېره شي. نو په دې میاشت دم د دې میاشت فضیلت شو یو قسمه چې موږ په دې میاشت کې روجی نیسو، او دا روجی بې د دې خبرې سبب دی چې ته به د قیامت په ورځ په یو دروازه ورننوځي جنت ته چې هغې ته څه ویله کیږي باب الریان. یو حدیث کې داسې راځي، امام بخاري امام مسلم راوړی، ډېر خوندور حدیث دی. ابو هریره رضی الله عنه وایي، وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه چې څوک مونځ ګزاري ډېر مونځونه کوي، دعیا من باب الصلاه، د قیامت په ورځ به د جنت په دروازو کې د هغه دروازې نه دی راوبللی شي چې هغې ته باب الصلاه ویلی کیږي، د مونځ ګزارو دروازه. ومن کان من اهل الجهاد، او څوک چې جهادونه والی جهادونه ډېر کوي، دعیا من باب الجهاد، د قیامت په ورځ به د جنت په دروازو کې د هغه دروازې نه راوبللی شي چې هغې ته باب الجهاد ویلی کیږي. ومن کان من اهل الصيام، او څوک چې ډېر روجي نیسي، دعیا من باب الریان، دته به د باب الریان د طرف نه آواز کیږي. ومن کان من اهل الصدقه، او څوک چې صدقو والی ډېرې صدقې ورکوي، ډېرې خرچې کوي د الله په لار کې، دعیا من باب الصدقه، دته به د صدقې د دروازې د طرف نه آواز کیږي. ابو بکر صدیق رضی الله عنه پاسیدو ویا رسول الله، زما مور پلار دی په تاسو قربانی، دا خو صحیح شوه چې یو کس ته به د دروازې د طرف نه آواز کیږي، فهل يدعى احد من تلك الابواب، داسې څوک شتي چې هغه ته د ټولو دروازو له طرف نه آواز کیږي، د ټولو دروازو له طرف نه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وایي، نعم، داسې مسلمانان هم شتي چې هره دروازه به ورته آواز کوي، و ارجو ان تکون منهم، او ای ابوبکر تم پاک خلکو کې هره دروازه دا به اوس کوم درجه کې مسلمانان چې د جنت هره دروازه ورته آواز کوي، څومره اعمال به یې دا وي. والله که موږ د ځان سره سوچ وکړو چې کومه دروازه به موږ ته آواز کوي، نو د خپل ځان حقیقت به راته ښه ښکاره شي. که ته وایې چې صدقې والا دروازه، نو وګوره څومره صدقې ته ورکوي، زه حساب په خپله ولرم. که ته وایې روجي والا، نو څومره روجي ته نیولې، ته نفلي روجي نیسې او که نه نیسې، که نه صرف د فرضي ته پروت یې، هغې کې هم کمزور یې، هغې کې هم جګړې کې پښتانه وي روجې سر ته وخته، ناشنا خبره دی، بعضو پکې روجي سر ته کیږي، او ده طبیعت خراب ته، او ده نسوار نه دي لګولی، او ده نشه نه ده کړې، نو هغه یو میاشت روجو ته په انتظار هغه هم په دې حال تېر شي. که ته وایې چې مونځ والا دروازه، نو د مانځه سره دې څه حال دی، په خپله یې وګوره ځه په څه طریقې ستا مونځ، خوشو پکې، عجزي پکې، جړاګانې شتي ستا په مانځه کې، ستا په مونځ کې اوږدوالی شتي، اوږده اوږده رکاتونه کېته، د شپې ولاړې ته الله ته چېرته، څه حال دی ستا د مانځه. یعنی خبره مې دې پورې راواغسته چې هغه به څنګه اوچت مسلمان، او څومره اوچت مسلمان به چې د جنت هر دروازه هغه ته آواز کوي، د جنت هر دروازه. دغه شان په دې میاشت کې موږ روجي نیسو، او روجي نیوه دا یو ډال دی، په دې سره به ته بچ کیږي د جهنم نه او د شهواتو نه. عبدالله بن مسعود مشهور حدیث ته امام بخاری امام مسلم راوړی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځوانانو ته څه وویي، من استطاع منکم الباء فلیتزوج، په تاسو کې چې د چا د واده طاقت وي نو واده دي وکړي. ولی وی د دې سره د نظر حفاظت هم کیږي او د عورت حفاظت هم کیږي. ومن لم یستطع فعلیه بالصوم، او څوک چې واده نشي کولی نو څه دي کوي، روجي دي نیسي، فانه له وجا، دا د ده لپاره د بچ کېدو لار ده، د څه نه
د شهوت شهواتونه د بچ کېدو لار ده. روجی دی نیسی پا دی سر با دی دا غلط و کارونو نبچ شی، زکر چی دی سر رگون تنگ شی، او چی رگون تنگ شی نو شهوت کم شی. درشن حدیث کی در عجیب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی الصوم جن من عذاب اللہ، وور دا وور نبچ کی دو لار اگر روجه دا، یا روجه ڈال دے دا وور نبچ کی دو پار ڈال ستا وی پا جنگ کی چی سڑی زان سرین اوری دا واس پر چیزا پی بچ سما دا توری دا گزار نا یا دا نیزی نا یا دا غشی نا نو دا غشان دا روجه و قسم ڈال دے تا پی زان دا وور نبچ کی ولیش. یہ روایت کی دیسی مرضی صوم جن من النار کا جنت احدکم من القتال، وی روجه ستاسو لپاره دیسی ڈال دے دا جہنم نا دا بچکی دو دا پارا، لکه سنگ چی تاسو یو ڈال استعمال ہوئی پا جنگ کی دا بچکی دو دا پارا. امام نسائی، امام احمد، امام ابن ماجہ او نور دا روایتون روڑی شکل بانی سی کڑی دی دا با دی میشت فضیلت تا جدوم را عظیم عبادت پا کی منگ کو پا دی میشت کی منگ آگا عبادت کو چی دا غیب بارک دا رزی چی سوک یو رز روجه دا اللہ پلار کیونی سی ابرو زمان دا حدیث وی بلوغ المرام کتاب چی سوک یو رز روجه ونی سی دا اللہ پلار کی سا اجرو تا ملاوی ابرو زمان دا حدیث وی فرون ابرو رز نا اجر سده اجر من ذکر کرده او یا کالا پاندازه بانی اللہ دیده جهنم نداری کئی او دا دلالت پا دی بانیم که جستاسو ذهن ماشاءاللہ خط تیز ذهن دی دا خو اسانا مسئلہ دا ما من عبد یسومو یوما فی سبیل اللہ الا باعد اللہ بذالک اليوم وجهه عن النار سبعین خریفا. امام بخاری و مسلم دا روایت راوڑی دا اویا کالو پا فاصلی سرا او دا اویا کالو پا اندازی سرا اللہ سبحانه و تعالی دا دی سری اگا مخ دا جہنم نداری کئی دوم را فضیلت تے. یہ روایت کی دیس رضی سبحان اللہ ابو دردار رضی اللہ راوڑی ابو دردار دا روایت تے امام طبرانی راوڑی پا صغیر و پا اوسط دوانو کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویدیت اگو کہہ دی من صام یوما فی سبیل اللہ چاچی یورو جوانی ودہ اللہ پلا رکی بعض علماء دا فی سبیل اللہ دا معنی ذکر کردے یعنی خالص دا اللہ دا پارا پا خیست طریقے سر رو جوانی ودہ جعل اللہ بینه و بین النار خندقا کما بین السماء والارض اللہ با دا داو دا جہنم پا منسکی و کند راولی او اگر کند با دوم را گٹی دوم را اگده بای یا دوم را فاصله بای دا دو دا دی کند جهنم پا منسکی لکه سوم را چی دا اسمان او دا زمکی پا منسکی دا دوم را با دی جهنم لریش دا سی غط کند برایشی پا منسکی نو چی دوم را دیر جهنم لریشو و مانه دا چی جهنم نبج شو کن پا دی میاش که منگ آغا رو جینیسو آغا عبادت کو چی دا غیب پشان بل عبادت نیشتی. اللہ اکبر. امام نسائی امام ابن خزیمہ دا روایت راوڑے دے ابو امام رضی اللہ عنہ بارک رازی اگوی قلتو یا رسول اللہ ویزر عالم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواتا دا حدیث گوری سمرہ ناشنا حدیث تے ابو امام ویزر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواتا را عالم وی ماوتوی چی مرنی بی عمل یا رسول اللہ یو عمل را تا خاصو خواہی چی کوم ہے خاص خاص عمل را توخا وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علیکہ بصوم فإنہو لا عدل لا روجی دیر نیسا دی پشان عبادت بل نیشتی بیا گو تی بیاو یا رسول اللہ مرنی بی عمل ما تیو عملو خواہ چیزے مضبوط راونی سم وی علیکہ بصوم فإنہو لا مثل لا روجی دیر نیسا دی پشان بل عبادت نیشتی اگو تی بدرین پر بیاو یا رسول اللہ مرنی بعمل یا رسول اللہ وعمل رہتا ہوگا چی مضبوطی رہونی سم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علیکہ بالصوم فإنہو لا مثل لا روجی دیر نیسا ابو ماما دا روجو پشان عبادت بل نشتی نبیدی سی رازی
وی دا ابو امام رضی اللہ عنہ پا کور کی دا دگا ورزینا بعد دا ابو امام رضی اللہ عنہ پا کور کی دا ورزی لوگے ندیلی دے شوی سمانا بس بیا برو جو الا اذا نزل بهم ضیف مگر اچھا تا میل مبر آگا بجودا مسئلہ یعنی سمر لوی فضیلت فإنه لا عدل له فإنه لا مثل له دا کمی روجی چی منگ پا دیمیش کی نیسو کنے دا دی پشن بل عبادت نیشتی فضیلت دا دی دا دی بل چی دا روجا دا قیامت پا ورز دا خپل ملگری دا پارس پارش کی دا روجا با دا قیامت پا ورز تا دا پارس پارش کی مسلمان دا معمولی عبادت مگنے گو رہے عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما روايته پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة قرآن او روجا ده دوانا ما ده بنده ده پارا سپارش کی ار بنده ده پارا چه سوك ده قرآن تلاوت دير که قرآن والي قرآن والي سوك تي ده قرآن تلاوت که قرآن یادی قرآن ترجمه کی دا قرآن تفسیر کی قرآن پا خپل ازده کی نورو تا کی دا قرآن والی دا دوی دا پارا با قرآن سپارش کی او بل آگا چی روجی دیری نولی ادا دا پارا با سپارش کی یقول الصیام وی روجب اللہ تداوی ای رب ای زمان ربا منعته الطعام والشهو دے زمان دلاسا بنکریشه او ده شهوتنا زما دلاس بنکریشه او ده خوراکنا زما دلاس بنکریشه او ده سخاکنا زما دلاس شندی و چی شیوی زما دلاس گردی و چی شیوی زما دلاس استرشه او خانو سوی اللہ تا فشفعنی فی یا اللہ نو زما سپارش قبول کرده و بارک بلتی ربنا با قرآن رایشی ای رب ای اللہ منعته النوم باللیل ما خودی ده خوب نمنا کرده ده خوبونه زمان دلست خراب شد طوله طوله شپه بای منزونه کول تاجود بای کول ده قرآن تلاوتونه فشفعنی فی یا اللہ زمان سپارش قبول کردی سڑی ببارکی فیوشفعان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوانو سپارش بقبولش نو جی تا اللہ تا مخامق شی ده حدیث امام احمد روڑه ده او نور کتابونو کیم شدی چی تا اللہ تا مخامق شی روجی دی نولی دی ورسر دا قرآن تلاوتون دی کری دی او روجم راشی سفارش کئی قرآن امراشی اللہ تا سفارش کئی نو سب سکھا اللہ چی دا بسمر ناشنا سفارشی چلا اللہ پا در کے بستا دا پارا کی گورا دا دی روجی فضیلت تا چی اللہ دا دی اضافت زان تا کڑے دی حدیث کی رضی ابو حریرہ رضی اللہ عنہ روایت تے پس صحیح بخاری سے مسلم کی دے گوگو تا کیلے سمب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ وی کل عمل ابن آدم لہ الا الصوم دا آدم دا بچی ہر عمل دا گا دا پار دے سوائے دا سنا سوائے دا روجینا فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجِزِي بِهِ دا روجی خاص زمان دا پار دا اللہ وی زب عجر ورکوم عجر چاہتا نا خیمہ دا دی سمانا چی خاص زمان دا پار دا تعبیر کدیسی وشی چی دا دا اللہ او دا بندہ پا منز کی راز دے ذکر اللہ وی دا زمان دا پارا ولی دیسی وضاحت بکار دے چی دی روجی کی موتا خوراکم کولیشو سخاکم کولیشو منگ نبا ایو مخلوقم خبر نشی خو اللہ خبری نو ذکر دا عبادت خاص تا اللہ دا پارا دے اس پا کور کی دن منگ ناسیو او سوز کو یا سوز رو بار خلقو دی سب پتہ لگی زمان روجہ دی دی سوز زمان روجہ دی لکا مکم دی نکی چی کل دسترخان ولی خصوصا روجہ ماتی کل چی اگر شپک روجی او دی سی دا عاشورا روجہ راشی یا نوریس روجی نو که خیلم کڑی یا دا پیر او دا جمرات رزی نو دی حرمینو کی اگر دسترخانی خوریشی او دی کم چی بکی دی سی متبرعین یا نیکامل خلقی اگر رو جماعتی روڑی نو پا دی دسترخواہ میں دیر شیخ خلق کی نی دیر بکی دی سیم ناسی چی روجی نی کنا طول روجو علا ناسی
دي چې بکې ماشي د دې ځای د پاره نه شي چې کجور وخورم چې او ګوټ وسکم کچه ته نور شي دا که څه پته لري په مخ یو لیکلي چې درو جن نه په تندي ولې لیکلي چې درو جن نه دا څومره چې نه شي درو جې چې دا نه ده دا ټول یو شان ښکاری خو حقیقت چا ته معلوم دی حقیقت الله ته معلوم نو ځکه الله وي درو جې زما د پاره ده خو اجر یې څه دی الله وي هغه به قیامت پورز پته ولي څومره لوی اجر به وي چې قیامت پورز به پته دی بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سیام جن روجے او ڈال دے فاذا كان يوم صوم احدكم نصيحت طولتا کله چې تاسو روجی فلا يرفث ولا يسخب نو ندی یو سړی کنزلی کی ندی چری وی ندی بدی ردی وی فان سابه احد او قاتله نو که څوک سره جنگ کی یا څوک ته کنزلی کی فليقل اني صائم اني صائم نو دې ته په جواب کې دا وی زما روجه ده زما روجه ده دا زمونږ د پښتنو د پاره لوی نصیحت دی خصوصا ځکه چې موږ ته پته د پښتنو حال چې په آخري وخت کې دوی سهاري مسلمان به په روجه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي کنزلی نه کوي بدې ردې به نه وایي جګړې به نه کوي جنګونه به نه کوي دا به د مسلمان شان وي په روجه کې دا به د مسلمان شان وي پروجه کی او که څوک د سره جنگ کوي پروجه کی او که څوک د سره جګړه کوي او که څوک د کنزلی کوي جواب مختصر درې زما روجه ده ځکه چې ما ځان بن کړی د حلال خوراک نه ما ځان بن کړی د حلال سکاک نه ما ځان بن کړی د حلال خزینه نو څنګه به زه کومه هغه څه چې هغه الله په ما باندې په عامو حالاتو کې حرام کړی دي زه به هغه کار څنګه کوم والذي نفس محمد بيده پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاک الله می د قسم لري چې په لاس کې زما ساده لخلوف فم الصائم اطيب عند الله من ريح المسك د روجتی د خلینه چې کوم بنزي الله په نس د مسک نو مور دی نو ده بل فضیلت شو چې د روجتی انسان د خلینه چې کوم بن روان دی ها د مسک نو هم مزیدار دی الله پنیس هم د حدیث کې وسره بل فضیلت والا للصائم فرحتان د روجتی انسان د پاره سو خوشالی نه دوا اذا افطر فرح بفطره کله چې روجه ماته کی دو معنی شوي روجه ماته کی مطلب چې کله په اختر راشي د میش پوره شي نو خوشاله شي خوشاله پسیش چې روجی پوره شو او دغه شان چې کله روجه ماته روزانه نو خوشاليږي خوراک ساکتا کی چې ضرورت دی هغه یو خوشالي ده و اذا لقي ربه فرح بصومه او دوی مو خوشالي باغه روز چې کله الله سره ملاوي شي فرح بصومه په دې روجه باندې به خوشاله شي ځکه چې هلته دې حدیث کې اولنی جمله څه ده الله وی روجه زما د پاره ده د دې اجر بسوک ورکي الله وی زبه ورکوم نو کله چې دا روجه تی انسان د دې روجي هغه نامعلومه اجر چې اوس موږ ته معلوم نه لري چې دا د قیامت پر ورځ پته لکې ویني فرح به صومې دې جد به خوشاله شي درشان د کمی روجي چې موږ نشو په دې سره گناونه زمنګ کمیږي گناونه رجول کیږي مکه حدیث تیر شو کنه من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنب دې عبادت دې فضیلت ته ګوره چې د روجتی انسان دعا نرد کیږي د روجتی انسان دعا نرد کیږي دا بوهره دن حدیث ته امام بیحقی را وڑه ده نورم را وڑه ده ثلاث دعوات مستجابات دری دعاگانی دی چه اللہ لازم قبلی دعوت الصائم در روجتی انسان دعا و دعوت المظلوم او د چه سره چه ظلم شوی دا غد دعا و خیری و دعوت المسافر او د مسافر دعا اللہ نرد کئی یو حدیث کی رازی امام ترمیزی روڑے امام ابن ماجی روڑے دم دا ابو حریر رو دن روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ثلاثت لا ترد دعوتهم ادری خلقو دعاگانی نرد کی گی در روجتی تردیج روجہ ماتے کی
والإمام العادل أو د منصف أو د عدل كون كي باچا ودعوة المظلوم أو چادر جي ظلم شوي نو ډیر دعاګانې غواړي. ستا دعا نرد کیږي اے مسلمانه اے روجتی رور او اے خوري، ستا دعا نرد کیږي. دې ټیم کې وګواړه دعاګانې د دې امت لپاره، د ځان لپاره، د بچو لپاره، د مړو مسلمانانو لپاره، د ټولو مسلمانانو لپاره دعاګانې غواړي، خصوصا د روژه ماتي په ټیم کې دعاګانې. یو روایت کې داسې راځي چې دغه ټیم کې دعاګانې الله نرد کوي. نو ښکلي موقع د دعاګانو د غوښتو، ښایسته ښایسته دعاګانې پکې وغواړئ. سبحان الله، په ګرمۍ کې چې یو ورځ روژه څوک ونیسي د هغه اجر ته ګوره. نو چې یو سړی میاشت روژې ونیسي څومره لوی فضیلت دی. یو حدیث کې داسې راځي، امام بزار راوړی دا روایت، په هغه روایت کې داسې دي چې الله په خپل ځان باندې دا خبره لازم کړې ده. الله باندې څوک څه نشي لازمولی، الله یې په ځان لازموي. الله په ځان دا خبره لازم کړې ده چې چا زما دپاره په ګرمه ورځ کې ځان تږی کو، زه بوله د قیامت په ورځ اوبه ورکومه کله چې به خلک تږي. چا چې په ګرمه ورځ کې الله وایي زما دپاره ځان تږی کو، زه بوله د قیامت په ورځ خاک ورکومه چې کله به خلک تږي. د چې یو سړی د میاشت روژې ونیسي او بیا ورسره کال کې نورې نفلي روژې هم نیسي، نو څومره لوی اجر به درته میلاویږي. دا بعض فضایلو، دا بعض فضایلو چې د دې روژې سره تعلق ساتي او د دې میاشت سره تعلق ساتي. نور هم ډېر دي، خو په دې باندې به اکتفا وکړو. صرف په دې اولنی مجلس کې ما دا خبره د ټولو کتونکو اورېدونکو لیدونکو وروڼو خویندو ته دا کوله چې ګوره ډېره لویه میاشت در باندې الله راوستې ده، ډېر لوی موسم راغلی د نیکیانو د ګټلو دپاره، ډېر لوی موسم راغلی دی. کوشش وکړه، محنت وکړه، سحر ماښام مازیګر ماسخوتن هر ټیم پکې د الله بندګي وکړه. خیر دی، کاروبار لږ کم کا یا بند کا، خیر دی فیسبوک بند کا، خیر دی د واټساپ لږ بند کا، خیر دی د ټویټر او د ګن بلا او د انټرنیټ او د شینه مینه بند کا. خیر دی څو ورځې د الله لپاره نشي بندولی. توجه پوره د قرآن طرف ته وکړه، د جومات طرف ته، د علماو د مجلسونو طرف ته، د نیکانو خلکو طرف ته چې عبادت ډېر وکړي. د رمضان میاشت ګورئ د دې لپاره نه ده چې د ټویانو مخې ته انسان شپې تیریږي او یا ډش ته ناسي او یا جی دا پکې اسلامي ډرامې، اسلامي ډرامې دي، اسلامي ډرامې نه. د میاشت په باغچو کې د ګرځېدو ده چې راشي هلته ولاړ شو، هلته ولاړ شو، شپه به دلته تېره کړو هلته. یا نه د میاشت د کرکټو د والیبالو نه ده ګورئ. مازیګر کې هغه ډېر مزیدار ټیم چې دی پروژه کې، هغه ډېر مزیدار ټیم پروژه کې، هغه ټیم کې والکان راولېږي او د ځوانان به راولېږي، او څوک به کرکټې کوي او څوک به والیبالې کوي او نور ورته ناسي نندارې کوي. هغه پروژه کې مزیدار وخت دغی چې سړی د قرآن تلاوت وکړي، د مازیګر منځنه بعد د سړی د جومات نه راونه وځي، د قرآن تلاوت وکړي او بیا ناسي جړاګانې او دعاګانې او بیا روژه ماتې وکړي. نو بیا دغه صرف نه دي، د شپې بیا ټورنمنټې روانې دي جیوي. الله اکبر، مکه حدیث تیر شو چې الله هر شپه خلک د اور نه ازادي او دوی ټورنمنټې کوي لګیا دي. هر شپه الله خلک د جهنم نه ازادي، دوی په ټورنمنټو کې لګیا دي، په کرکټو کې لګیا دي، په انټرنیټو کې لګیا دي، په دکانونو کې ناستې پالتو ګپ شپ لګیا. روی روژه ده نو مطلب چې روژه دې دپاره ده، د الله نه یېره پکار ده. روژه خو د قرآن میاشت ده، روژه خو د عبادتونو میاشت ده، روژه خو الله سبحانه وتعالی ته نږدې کېدو میاشت ده. دې میاشت خو نه ده، د دې نه فایده واخلي.
او البته خف فائدہ واخلی صرف پا دیو ٹکی باندی کتا زمان عملو کو کنا البته فائدہ واخلی چی تد دا میاش پل آخرنی میاشو کرنی بس چی دی رمضان نبات بل پا ما نرائزی کدا سوچتی ہو کو کنا نو دا عبارت نبوام نخوزی نو رازی چی دا اللہ سر پا دی میاش کلوی تجارتو کو رازی چی زن پا اللہ باندی او بخو رازی چی زن اگر جنتونو تا ورنن باسو چی لاغی دروازی کولاو شویدی او رازی چی زن دا اگر جہنم نا لری کو چی لاغی دروازی بندی دی رازی چی اللہ رازی کو رازی چی اجرونو وگتو رازی چی دا خپل گناونا پا اللہ بندی و بخو رازی چی اللہ تا نجدیشو رازی چی اللہ تا وجادو رازی چی اللہ تا منت و زاریانی وکو اللہ تا سجدی و لگو او قرب الہی حاصل کو دا زمان نصیحتو پا دی اولنی مجلس کی او انشاءاللہ دا سبانا با قائدہ پا خپل طریقہ باندے کما چی منگا ابرو ذکر کرنا ماسبخین نبات بیو مجلسی اگی کبا دا قرآن درسی ما ذکر نبات بیو بل مجلسی پا اگی کبا خوندوری مزیدارو موضوعاتو باندے با خبری کی گی چی اگی تا با زورت رازی پا دی روجی کی او عمومن وطن زورت پر رازی اگر با دا ما ذکر نبادی نو یو مجلس دا رمضان اگر با دا ما سپخین نبادی او دوی مجلس با بیا دا ما ذکر نبادی او دا سلسلی با انشاءاللہ دا دی میاشت دا اختتام پوری اللہ سبحانه وتعالی منگل توفیق را کی چی پا دی میاشت کیا منگا اللہ خپل رب رازی کو اللہ سبحانه وتعالی منگل توفیق را کی چی پا دی میاشت کی منگ جنت تورن نوزو او جنت دن نوتوزان حق دار کو اللہ سبحانه وتعالی دی منگل توفیق را کی چی پا دی میاش کی دا وقت دا قرآن سر دا جمعات سر دا اللہ دا عبادت سر اتیر کو کم مشران کم کشران کم خپلوان کم نجدی نجدی ملگری کم درانه درانه خلق چی تیرشی و رمضان کی زمان سر او او نن دا خور لان دی پراتی دی رب العالمین دی پاکر طولو من دا رحمتون و باران رو ورہ او اللہ سبحانه وتعالی دی اگر طولو بخی اللہ سبحانه وتعالی دی اگویلا سنگ چی دا میاش دا برکتون و رحمتون دا پا دی جوندو بانی دا رحمتون و برکتون رو وریگی رب العالمین دی پا دی قبرون و علمانیم رحمتون و برکتون رو ورے او اگو چی کمی بارتون کری دی کمی روجی نوری اللہ ایت قبولی کی او اللہ دی اسر زمان ملاقات با جنت الفردوس کیو کی هذا والله اعلم وصل الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين